بسم الله الرحمن الرحیم. د لومړي کال او دویم سمستر او همداراز د ستوماتولوژي ښوونځي د لومړي کال دویم سمستر محصلینو لپاره دېرشم لیکچر په اناټومي کې وړاندې کوم. لکه څرنګه چې موږ مسل د هیډ او نیک برخو ته را رسېدلې ده، نو لومړی به موږ هیډ برخې عضلات وایو، بیا به د نیک برخې عضلات څخه بحث کوو. په سر کې یا هیډ کې چې کوم مسل دي په دوه ګروپونو باندې ویشل شوي، یو مخکې چې کوم عضلات دي فیشل مسل دي، او همدارنګه دویم مسټیکیټري مسل یا هغه چې په مسټیکیشن یا شخوند وهلو کې رول لري. د مخ عضلات په دې ګروپونو باندې ویشل شوي، یو سکلپ چې سکلپ کوم عضله ده په شکلونو کې درته هم ښیم او په تفصیل سره ته یادونه کوو. اوريکل یا غوږونو عضلات، آیلیډز، نوز، ماوث کې چې کوم مسل دي. مسټیکیټري مسل یا شخن وهلو کې چې کوم عضلات دي څلور مسل دي، څلور عضلات دي. مسیټر مسل دی، ټمپورالیس مسل، لیټرل پټریګاید او میډیل پټریګاید مسل په دې کې شامل ده. لومړی موږ راځو د سکلپ مسل. په سکلپ کې چې کوم ده یو مسل شامل ده چې هغې ته ویل کېږي دغه د سکلپ ناحیه چې کوم دی په دې کې اوکسیپیټوفرنټل عضله شامله ده. یعنې د سکلپ مسل چې کوم ده په دې کې په دې ګروپ کې یو مسل ده چې هغې ته څه شی ویل کېږي؟ اوکسیپیټو ټمپورالیس اوکسیپیټوفرنټل مسل ویل کېږي. دغه عضلې موږ بحث کوو. دغه دوه بیلې لري، دوه برخې لري. بیلې بطن یا د ګیرې په معنا ده، یعنې دوه برخې لري دغه چې دواړه برخې چې کوم دي دوه دانې اوکسیپیټل دي او دوه چې کوم دي فرنټل بیلې دي. اوکسیپیټل بیلې کوم ځای نه منشأ اخلي؟ د سوپیریر نوکل لاین. او فرنټل چې کوم دی دا د آیبرو کې چې کوم سکن دی د هغې د ډیپ پارټ نه منشأ اخلي. او د دې انزرشن چې کوم ده د اپیکرانیل اپونیوروسس چې کوم دی په دې باندې څه شی کوي؟ انزرشن کوي. ګوره دا اوکسیپیټل بیلې دي د دغې مسل او دا فرنټل بیلې دي. د دې وظیفه څه شی ده؟ د سر په مومنټ حرکت کې رول لري، یا د سر چې کوم سکن دی د هغې په حرکت کې رول لري، او د آیبرو په الیویشن یا د دې په اوچتېدو کې رول لري. دویم ګروپ مسل چې کوم دی لکه دلته تاسو ښودلې ګوره آیبرو اوچتوالي کې رول لري، د دې آیبرو په او د سر د سکن په څه شي کې د دې په حرکات کې رول لري. تاسو ته ټول ښودل شوي دی په شکلونو کې. د غوږ عضلات په دې کې درې عضلې دي. یو انټیریر اوريکل مسل ده، سوپیریر اوريکل ده، پوسټیریر اوريکل مسل ده. انټیریر اوريکل مسل د دې اوریجن د اپیکرانیل اپونیوروسس څخه ده. د سوپیریر اوريکل مسل اوریجن چې کوم دی د اپیکرانیل اپونیوروسس څخه ده، او د پوسټیریر بیا د مسټر پروسس څخه منشأ اخلي. انزرشن انټیریر په سپینا هیلیکس باندې انزرشن کوي، سوپیریر په ټرینګولر فوسا باندې، او پوسټیریر په اوريکولر کانکا باندې څه کوي؟ خاتمه پیدا کوي. فنکشن چې کوم دی انټیریر او سوپیریر دواړه د ایکسټرنل میاتس په ډایلیټیشن کې رول لري یا توسع کې رول لري، او دا هم د ایکسټرنل په ډایلیټیشن یا توسع کې رول لري. دا هغه مسل دي، یو انټیریر دی، سوپیریر دی، او دارنګه پوسټیریر دی. د دې غوږ شاوخوا عضلات دي او د ایکسټرنل میاتس د دې په څه کې رول لري؟ ډایلیټیشن یا توسع کې رول لري. د آیلډ عضلات چې کوم دي د آیلډ د برخې په دې ګروپ کې هغه عضلات دي چې د سترګو د پلکونو په شاوخوا کې موقعیت لري، او دغه عضلات په اوربیکولارس اوکولي مسل دی، کیروګیټر سوپرسیلی مسل دی، همدارنګه لیواتور پالپیبرا سوپیریر مسل دا درې عضلات دي چې په دې برخه کې شامل دي. اوربیکولارس اوکولي مسل درې برخې لري، یوې اوربیټل پارټ دی، بل پالپیبرل پارټ دی، بل لکریمل پارټ دی. همدارنګه د دغې عضلې انزرشن او د دې اوریجن په دې برخه دی چې په دې ډول باندې دی چې د عضلې اوربیټل پارټ چې کوم دی
دا لومړی برخه دا د میډیل پالپیبرل لیګامنټ برخې نه شروع کیږي او له کومه ځای چې منشا غسې وي په هماغه نقطه باندې بیرته انزرشن کوي. دویم پارټ پالپیبرل پارټ د پالپیبرل پارټ د میډیل پالپیبرل لیګامنټ له لیټرل طرف نه شروع کیږي او په لیټرل پالپیبرل لیګامنټ باندې انزرشن کوي. لکریمل د لکریمل فیشیا او لکریمل بون څخه شروع کیږي لکریمل پارټ او په ښکتنې او پورتنې تارسس باندې څه شی کوي انزرشن کوي. وظیفه د دې فنکشن څه شی ده؟ د دغه مسل فنکشن چې کوم ده هغه په دې ډول باندې ده چې اوربیټل او پالپیبرل پارټ دغه لومړی دویمه برخه چې کوم ده د سترګو د اجفانو په تړلو کې همدارنګه سترګک وهلو کې او د لکریمل غدواتو څخه د اوښکو په جاری کېدو کې د کنجکټیول سیک په طرف باندې رول لري. بل مسل چې کوم دی کیروګیټر سوپرسیلی مسل د دې منشا د سوپرسیلري آرچ نه منشا اخلي او د آیبرو کې چې کوم سکن دی د هغې ډیپ پارټ باندې څه کوي انزرشن کوي. وظیفه دا ده که چېرته دواړه عضلات یعنی رایټ او لیفت کیروګیټر سوپرسیلی مسل دواړه په یو طرف یو وخت کې کنټراکشن وکړي نو دا دواړه آیبرو چې کوم دی د دې ترمنځ چې کومه ناحیه ده د عمودي دلته ورټیکل فولډونه پیدا کېږي. د دواړو وریځو ترمنځ چې کوم ناحیه ده دلته ورټیکل فولډونه پیدا کېږي او که د یو طرف مسل عضله کنټراکشن وکړي نو د مربوطه طرف وریځه یا آیبرو هغه ښکته کېږي او میډیل خواته څنګه کېږي کش کېږي. بل لیواتور پالپیبرل سوپیریور مسل دی دا د سپینای د لیسر وینګ د دې نه منشا اخلي او انزرشن یې سوپیریور تارسس انټیریور سرفیس د سوپیریور تارسس په انټیریور سرفیس او سوپیریور ایج باندې انزرشن کوي او د سوپیریور پالپیبرا په الیویشن کې څه شی کوي رول لري. دا هغه مسل دی ګورئ چې تاسو ته په شکل کې ښودل شوي دی اوربیکولارس اوکولي مسل اوربیټل پارټ دی د پالپیبرل پارټ دی او د لیټرل پالپیبرل لیګامنټ دی. دا لیواتور پالپیبرل سوپیریور مسل ده دا عضلات تاسو ته په شکل کې ښودل شوي دي. بل د نوز د پوزې عضلات چې کوم دي پوزه کې چې کوم دي هغه عضلات دي چې د نوسترل په شاوخوا موقعیت لري. نوسترل د پوزې سوري ته ویل کېږي د دې په شاوخوا باندې چې کوم عضلات شاوخوا قرار لري هغه وایي 4 دانې دي. لومړی پروسیلس مسل دی. پروسیلس مسل منشا چې کوم ده دا پروسیلس مسل دی د دې منشا د نیزل بون د انفیریور پارټ او د لیټرل نیزل کارټیلیج څخه شروع کیږي. انزرشن چې کوم دی د آیبرو ترمنځ چې کوم سکن دی د دې ډیپ پارټ باندې انزرشن کوي. د دې مسل وظیفه څه شی ده؟ د وریځو یا د آیبرو د میډیل اینډونو یا د میډیل اینډ په ښکته کېدو کې رول لري. دغه میډیل اینډ چې کوم دی د وریځو یا د دې آیبرو د دې په ښکته کېدو کې رول لري او دې نه بغیر د پوزې د پوستکي د التواتو پیدا کېدو سبب کېږي. کمپریسر نریس مسل د دې اوریجن دا کمپریسر نریس مسل ده د مګزیلا د فرنټل پروسس نه شروع کیږي او آیبرو ترمنځ چې کوم سکن دی په هغې باندې څه شی کوي انزرشن کوي. د دې وظیفه څه شی ده؟ د نیزل کارټیلیج د پوزې د مربوطه طرف هغه متحرک عضلفونه چې کوم د هغه فشار لاندې راځي او چې کله فشار لاندې راغلی یو بل ته نږدې کېږي چې دا د هماغه طرف د سوري د تنګوالي څه نه کېږي سبب کېږي. ډپریسر سپټی مسل د مګزیلري بون نه منشا اخلي او نیزل سپټوم سکن باندې انزرشن کوي. دا د نیزل سپټوم په ښکته کېدو کې رول لري یعنې کله چې دغه مسل کنټراکشن وکړي النارس لیټرل طرف ته او د پوزې هماغه طرف په څه کې رول لري ډایلیټیشن یا توسع کې رول لري.
ډایلیټر نارس مسل دغه عضله د مګزیلا نه منشا اخلي او اله نارس باندې انزرشن کوي. دا بیا وظیفه په دې ډول ده چې اله نارس لیټرل طرف ته کش کېږي کله چې دغه مسل کنټرکشن وکړي او د دې په نتیجه کې د مربوطه طرف د پوزې سوري چې کوم دی هغه ډایلیټیشن اختیاروي یا توسع کوي. هغه عضلات چې د خولې شاوخوا دي 21 عضلات دي چې په دې کې اوربیکولارس اوریس حلقوي مسل ده او نور چې کوم دي د میډلاین په دواړو طرفونو کې موقعیت لري. اوربیکولارس اوریس مسل شو دا یو دانه ده او دا نور ټولې دوه دي. نو 10 عضلات د میډلاین په دواړو خواو کې دي چې شل دا شو او یو اوربیکولارس اوریس مسل شو چې ټول یو شو چې هر یو نه موږ په تفصیل سره یادونه کوو. اوربیکولارس اوریس مسل د دې اوریجن او انزرشن وایو. دا اوربیکولارس اوریس مسل چې حلقوي شکل لري. د دې عضلې ځینې الیاف میډلاین سره نږدې د مګزیلا او منډیبولا له هډوکو، ځینې نورې د مخ له سکن او ځینې نورې د بوکسینیټر عضلاتو څخه منشا اخلي او د یو حلقې په ډول د خولې فوها داسې څنګه کوي احاطه کوي حلقې په ډول باندې. د دغې عضلې د کنټرکشن له کبله دواړه شونډې یو بل ته نږدې کېږي او د خولې په بندوالي کې رول لري. لیواتور لبی سوپیریر الانزای مسل. لیواتور لبی سوپیریر مسل چې کوم دی د اوربیټل فوسا له انفیریر دغه مسل د مګزیلا هډوکي او د فرنټل پروسس له اپر پارت څخه منشا اخلي او د دې عضلې فایبر د منشا نه وروسته میجر الر کارټلیج او د پورتنۍ شونډې په سکن باندې څه شی کوي انزرشن کوي. وظیفه دا ده چې د پورتنۍ شونډې په الیویشن کې او میجر الر کارټلیج دا کش کوي to external and dilate nose strill. دا lateral طرف ته کش کوي چې ترڅو نوستل ډایلیټ شي یا د دې په ډایلیشن کې رول ولري. لیواتور لبی سوپیریر مسل. لیواتور لبی سوپیریر مسل د میډلاین په دواړو خواو کې موقعیت لري. دا مسل د اوربیټل فوسا له انفیریر پارت نه منشا اخلي او د پورتنۍ شونډې په د پوستکي په ډیپ پارت باندې څه شی کوي انزرشن کوي. د دې مسل وظیفه دا ده چې د دې د کنټرکشن له کبله د پورتنۍ شونډه دا پورته کېږي او ایورژن یې رامنځته کېږي. ایورژن دا معنی چې لیټرل طرف ته ځي او د دې مسل د کنټرکشن څخه په مخ کې د خفګان علامه څنګه کېږي رامنځته کېږي. لیواتور انګولی اورس مسل دا د کینین فوسا د مګزیلا د کینین فوسا نه منشا اخلي. دا کینین فوسا ده او انزرشن چې کوم ده د اورل انګل سکن باندې څه شی کوي انزرشن کوي. د دې وظیفه دا ده چې دا اورل انګل څنګه کوي پورته کوي او د دې څخه هم د خفګان علامه په مخ کې رامنځته کېږي. زیګماټیک ماینر مسل دغه عضله چې کوم ده له پوسټیریر د زیګمیټیکو مګزیلري سچور له پوسټیریر برخې نه یا د دې شاته قرار لري د هغې ځای نه منشا اخلي او انزرشن چې کوم ده یا د دې خاتمه د پورتنۍ شونډې د سکن یا د پوستکي په ډیپ پارت باندې انزرشن کوي.
وظیفه دا ده چې پورتنۍ شونډه پورته کوي او پورتنۍ شونډه چې کله پورته شي د پورتنۍ ژامې غاښونه ښکاري، نو دلته یو چاته د بې عزتي نښه په مخ کې رامنځته کېږي، لکه چاته چې سپکاوی کوي یا بې عزتي کوي یا د توهین او سپکاوي علامه په مخ کې رامنځته کېږي. زیګوماټیک میجر مسل دا د هغه ځای نه منشا اخلي چې د ټمپورو زیګماټیک په انټیریر کې موقعیت لري، د دې ځای نه منشا واخیسته او د اپر لپ د سکن په ډیپ برخه باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. د دې عضلاتو د تقلص له کبله کنټکشن له کبله پورتنۍ شونډه او اورل انګل دا پورته ځي او د دې څخه بیا په مخ کې د تبسم یا د خندا علامه رامنځته کېږي. ډپریسر انګولي اورس مسل دغه مسل چې کوم دی د انفیریور بارډر اف انډیبولا نه منشا اخلي. انفیریور بارډر اف انډیبولا د دې نه منشا واخیسته او د اورل انګل د پوستکي په ډیپ پارت باندې انزرشن کوي. وظیفه دا ده چې د دې عضلې د کنټکشن نه کبله د اورل انګل ښکته او لیټرل طرف ته کش کېږي او بیا هم په مخ کې د سیډنس یا د خفګان علامه رامنځته کېږي. ډپریسر لبي انفیریور مسل د دې عضلې اوریجن د ایکسټرنل سرفیس اف منډیبولا د منډیبولا بون د ایکسټرنل سرفیس ته منشا اخلي او د دې انزرشن د ښکتنۍ شونډې د پوستکي ډیپ پارت باندې انزرشن کوي یا خاتمه پیدا کوي. وظیفه چې کوم ده د دې عضلې د کنټرکشن له کبله د ماسټیکیشن یا د شخوند وهلو په وخت کې د انفیریور لپ ښکته کېدل او د دې عضلې د تقلص له کبله دغه لوور لپ د دې ښکتنۍ شونډې په ایورژن کې کومک کوي چې د دې ایورژن څخه په مخ کې د غم علامه او یا په یو شي باندې د شکمن کېدو یو شي باندې شکمن شي دغه علامه څه شي کېږي؟ رامنځته کېږي. مentalis مسل دا د منډیبولر هډوکي نه منشا اخلي او د زنې یا د منټل د پوستکي په ډیپ پارت باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. د دې د کنټرکشن له کبله زنه یا چین منټولبیل سلکش شو، دا سلکش شو او د لوور لپ دا قاعده شو، دا څنګه کېږي؟ دا پورته کېږي داسې چې د دې پنځه کې د ښکتنۍ شونډې بیرون راوتل یعنې پروتروژن او ایورژن صورت نیسي. د ښکتنۍ شونډې له پروتروژن او ایورژن نه د مایعاتو په څکلو خبرې کولو کې رول لري او د دې نه پرته د لوور لپ ایورژن په مخ کې یو څیز باندې د شکمن کېدو علامه منځته راوړي. ریسوریوس مسل دغه مسل چې کوم ده د مسیټر عضلې له فیشیا څخه شروع او د اورل انګل د پوستکي په ډیپ پارت باندې څه شي کوي؟ انزرشن کوي. د دې عضلې د کنټرکشن له کبله اورل انګل لیټرل طرف ته کش کېږي او بیا هم د دې نه ګراینینګ ساین یعنې دا معنی چې یو چا پسې پسخند وهي دغه علامه څنګه کېږي؟ رامنځته کېږي. بوکسینیټر مسل د میګزیلا او منډیبولا هډوکو د هغه الویولر پروسس څخه چې د مولر غاښونو برقرار لري د دې نه منشا اخلي او د اورل انګل د پوستکي په ډیپ پارت باندې انزرشن کوي. دا مسل بوکسینیټر مسل د دې د کنټرکشن له کبله اورل انګل شا طرف ته دا چې کش شي د کنټرکشن کې عضله لنډه شي دا شاته خواته پوسټیریور خواته څنګه کېږي؟ کش کېږي. د مخ دویم ډول عضلات ماسټیکیټري مسل چې څلور دانې پکې وي یا شخوند وهلو کې چې رول لري، دغه څلور دانې دي په هر طرف کې د میډ لاین
او یو څه جنرال خواص لري. جنرال خواص دا دي چې دا د منډیبولا په هډوکو باندې څلور واړه مسل انزرشن کوي. د وظیفې له نظره د فنکشن له نظره د منډیبولا په اوچتېدو کې رول لري. د تعصیب له نظره دغه د ټراجیمینل نرو د منډیبولر برانچ په واسطه څنګه کېږي تعصیبېږي. دا درې مشترک خواص دي. پر هر عضله ځان ته لولو. مسیټر مسل، مسیټر مسل چې کوم ده دا د منډیبولا دغه مسل د زیګوماټیک آرچ له میډیل سرفیس او انفیریور بارډر څخه منشأ اخلي. انزرشن چې کوم ده د منډیبولا رامس د دې په لیټرل طرف باندې انزرشن کوي. دا د منډیبولا رامس دی او د دې په لیټرل طرف باندې انزرشن کوي. وظیفه څه شی ده؟ د منډیبولا په اوچتېدو کې رول لري او همدارنګه د دې اوچتېدو په نتیجه کې د پورتنۍ او لاندنۍ ژامې غاښونو د شخوند وهلو په وخت کې د بل سره په تماس راځي. دویم مسل ټمپورالیس ده. دا د ټمپورل فوسا او ټمپورل فیشیا څخه منشأ اخلي. انزرشن چې کوم دی کورونیت پروسس د منډیبولا په کورونیت پروسس باندې انزرشن کوي او د منډیبولا په اوچتېدو کې رول لري. چې کله منډیبولا اوچت شي نو د لاندنۍ او ښکتنۍ ژامې غاښونه یو بل سره په تماس راځي، شخوند وهلو کې رول لري. لیټرل ټیریګایډ مسل دغې عضلې دوه سرونه لري، دوه هډ لري، یو اپر او بل څه شی ده لوور. اپر او لوور، یو اپر هډ شو او بل لوور هډ شو. اپر هډ د سپیناید هډوکي د الا میجر او د ټمپورل سرفیس له لاندې برخې څخه او سپیناید سپاین څخه شروع کیږي. لوور هډ چې کوم ده دا د لیټرل ټیریګایډ پلیټ له لیټرل سرفیس نه څنګه کیږي شروع کیږي. انزرشن دواړه هډونه سره یو ځای کیږي. ولې دواړه هډونه سره یو ځای شوي دي او پوسټیریور لیټرل طرف ته سیر لري. د منډیبولا د نیک په فویا پټریګویدا او همدارنګه د ټمپورو منډیبولر جاینټ په ارټیکولر ډیسک باندې څه شی کوي؟ انزرشن کوي. وظیفه څه شی دی؟ وظیفه که یو طرف عضله کنټرکشن وکړي د هماغه طرف منډیبولا هډوکي انټیریور میډیل خواته کش کیږي او د دې په نتیجه کې بیا زنه مقابل طرف ته ځي. په ترتیب سره د لاندې ژامې غاښونه د پورتنۍ ژامې په غاښونو مقابل طرف ته ښویېږي او که دواړه کنټرکشن وکړي منډیبولا انټیریور خواته کش کیږي چې دې په نتیجه کې بیا د لاندنۍ ژامې غاښونه د پورتنۍ ژامو د غاښونو په تناسب انټیریور خواته څه شی کوي؟ تجاوز کوي. میډیل ټیریګایډ مسل دغه عضله چې کوم ده د لیټرل ټیریګایډ پلیټ پیرامیډل پروسس او د مګزیلا هډوکي له توبریسټي څخه شروع کیږي. انزرشن چې کوم ده د منډیبولا د هډوکي د راموس منډیبولا د میډیل سرفیس په پوسټیریور پارت او د منډیبولر انګل په میډیل پارت باندې انزرشن کوي. وظیفه څه شی ده؟ د دې وظیفه د دې مسل د کنټرکشن له کبله د میډیل ټیریګایډ چې کله کنټرکشن وکړي نو د منډیبولا په پورته کېدو کې رول لري. راتلونکي لیکچر په انشاءالله زموږ په دې باندې وي چې د غاړې عضلاتو باندې بحث وکړو چې په غاړې حکم مسل دي په څو ګروپونو کې دي او د دې د کنټرکشن د دې د وظایفو د دې اوریجن د دوی د انزرشن او د انرویشن څخه بحث وشي.